دا د مردان د لی پوسټ ګریجویټ کالج طالب علمان دي چې د عبدالولی خان پوهنتون په ضد احتجاج کوي. دوی مردان او نوخار جنیلی سړک بند کړي او وایي عبدالولی خان پوهنتون کالج ته خپل ودانی نه ده واپس کړي او د کالج د زړې ودانی د نشوالي له وجې د هغوی زده کړې متاثر کیږي. زمونږ چې دی نو کله به یو ډپارټمنټ د دوه الته کې هم کلاس اغستل کله بل ته الته کې بیا هغه سټوډنټ ډیسټرب شو ځکه هغوی به وي چې دلته کې زمونږ کلاس تیم رومز به خالی نه اور دغه د دل تک سو سیکنډ ایئر والدی دا غیم کلاسز دینو چې الته ولاړو نو بیا ودا غی کلاسز او نو د رومز او د ډپارټمنټ مون ته ډیره غټه مسله ده کنه بیا و چې کلاس خالی نو رومز منو نو مونږ چمن کې کلاس واغستو پدې کې مونږ سره ډپارټمنټ نشته دې مونږه په ګراوند کې کلاسونه اخلو مونږ په چمن کې ناشته پدې یخ یخ نه کو تاسو غوړې دومره دوند دي چې مونږ ته بالکل سنخکاری په ګراوند کې ناشته مونږه کلاسونه اخلو تاسو بل څه ته وګورې زمونږ سره چې خوین دم سبق وای منګ پزما کې کینو هغه ویل دا نه خې چې منګ ځا پزما کې کینو دا غوي کامنونو مې نشته دي. د کالج انتظامی وایي په کال 2009 کې عبدالولی خان پوهنتون په ارضی بنیادونو د پوسټ ګریجویټ کالج په ودانې کې کار شروع کړی وو. د انتظامی په وینا د 15 کالو د فارا د ودانې پوهنتون ته ورکړې شوې و خو د 14 کالو د 13 باوجود دغه ودانې هغه ته نه د واپس کړې شوې. یو کمیټي جوړ کړی و هایر اډوکیشن چې پای کې زموږ ځلې انتظامی نمائنده و نمائندګي و اسسٹنٹ کمشنر وا او عبدالولی خان یونیورسٹی وا زمون کالج او ہائر ایجوکیشن ڈپٹی سیکریٹری ڈیوٹیل کین اصل او دی یو فریم ورک ورک او دی کی چون کی سہی سا دا سی پ اکیڈمک بلاک وت دی وئی جدا کڑے د چپائی کے صرف کلاسوں دی لگی نو چ فی الحال بتا سول د 31 اٹ اپ ہورے 31 اگست پورے مون تا سولا دغی سا درکو. عبدالولی خان پوهنتون وایي په پوهنتون کې د وایس چانسلر د نشټوالي له وجې میډیا ته پالیسی بیان نشي ورکولې. د مردان ضلع انتظامی طالب علمانو ته باور ورکړي چې ډیر زر به دغه ودانی کالج ته حواله کړي شي. د لوړو زده کړو د کمیشن صوبایي څانګې پوهنتون ته ویلي په پوري توګه د اکیډمیک ودانی کالج ته حواله کړي او مرحله وار دي د طالب علمانو د جنکو هاسټلې هم ګارډن کیمپس ته منتقل کړي شي چې د کالج د طالب علمانو ستونزه هواره شي. مردان پوسټ ګریجویټ کالج کې دا وخت 2500 طالب علمان هلکان او جنکې زده کړې ترلاسه کوي او د ودانې د کمی له وجې اکثره طالب علمان لیدل کیږي چې په ځمکه ناس خپل زده کړې ترلاسه کوي او د کمرو د کمی له وجې په لیباټرو او برنډو کې کلاسونه اخلي. ریاض حسین، وایس اپ امریکا، ڈیوا، مردان.